السلام علیکم دوستان پدیو کی جوړ وخت یا تکړه د سیاچ می پته می او تیر کوم شپ خیر در باندې تیر سوی ته دې مو کی چې ټول جوړ وو د سیاچ می پته می دوستان نن بیا د خیر سره د میشتانه والا حسابونه سره پر سی وی دي تیر کال حساب سره فارغ سو نو د 2021 د اول میشت او د دوم میشت میشتانه د دې پر سوی ده د موږ د ټول سره غوښتي دي منتها یو دوه یا درې کورونه په شاید نه راغلي هغه به ان شاء الله چې کدیرا ورسېدل موږ به تاسو کنه موږ به تر خو د دې تر خپل کورو پر بور ورسو د خیر سره کجبن او په دې من کې موږ ان شاء الله پلان لرو چې د تاغ کورنۍ د پاره د کار یو زمينه هم ورته برابر کړو چې دی وکول سی خپل کورنۍ د پاره یو داس کوروزه پیدا کړي کده خیاطی د لاري کده یو حیوانات د لاري کده یو بل لاري چې موږ ورته زمينه ورته برابرول سو د حق لار څخه به موږ دې ته زمينه برابر کړو نو ان شاء الله په پلان کې لرو دا ټول شان موږ په پلان کې دي د خیر سره کج بند نو دوستان تاسو خپل مرسته او کاری ته دوام ورکړئ چې موږ دغه نور غریبان کورنۍ هم تاسو ته میشتنه په حساب کې یا د توزیع په حساب کې موږ ونیسو چې وکړو اندازه یو اندازه قدر کومک کوم ورسېږي ان شاء الله د حقوقو د کور به ترې حده پرې گزاره په وسیم تر پای پر ملتیا را سره وکړي نو ښه وخت ښې چارې د الله په امان لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله ما لنا رب سواه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه خالق